سلام دوستانو، په دا وروستیو کې موږ تاسو ټوله کوشش کوو چې وزن کم کړو. د وزن کمولو تر ټولو غټ لامل چې دی هغه وچه ډوډۍ ده، وریجې دي، کچالو ده او دا شیان دي. البته غوړي هغونه تاواني نه دي لکه پخوا چې فکر کېدی، بیا هم احتیاط ورسره پکار دی، خو تر ټولو غټ لامل یې خوږه ده. خوږه په ټولو کې موږ تاسې پېژنو چې مرباوې دي، عسل دي، خرما ده، کچالو ده، لنده میوه ده چې پخوا موږ فکر نه کوئ، او نور په ډېرو شیانو کې نغښتې ده. اوس نو د خوږې کمول پکار دي، خو څنګه بیا کمه کړو؟ د سړي زړه ورته کېږي. یوه ښه طریقه یې دا ده چې کور ته یې رانوې. کله چې کور ته یې رانوې شی نسته چې ویې خورې، خو بیا هم ستا زړه ورته کېږي، ځان به په څه شي خوشحاله کوې. نو بدیل یې پکار دی. یو بدیل چې ما یې وموندی زما د ملګري او ټرینر مجاهد په مرسته، ایز مای ګورو تانکس میټ، هغه وچه میوه ده. وچه میوه نن زه پسې رالم او پوره سلکشن مې واخیستی. تر ټولو مهمې چې دی چارمغز دی، او ورپسې چې دی نور نو بیا هر شی چلیږي. د دغه سره یوازینی احتیاط چې پکار دی د ممپلی او کاجو سره پکار دی، خو بیا هم تر نورو شیانو ښه ده. په دې کې هر شی تقریبا چلیږي، بادام، کډې وډې. ما ځینې شیان اضافه هم واخیستله چې داسې ډېره اجازه نشته ورته، لکه وچ کشمش، خو پر مخ باندې سړی یو مخ پرهیز نشي کولی. نو دا چې دی دا ضروري دي چې ځینې وخته یو شی ولرې چې هغه ته خوشحاله کړي، خو ډېر تاواني نه وي. نو دغه زما او د مجاهد طریقه وه، او زه انشاءالله ډاډه یم چې دا به موږ ته ګټه وکړي. که بله هفته تاسې موږ ولیدلو او موږ تر پخوا ښایسته سوي وو، ځکه لا تر پخوا ښایسته سوی یم، نو پوه سئ چې راز په چارمغزو کې دی. جوسونه دا کورنۍ او انرژیانې چې خلک یې څښي د انرژي دپاره، په اصل کې ټوله بوره ده او بدن ته مو هېڅ انرژي نه درکوي. پر ځای کوښښ وکړئ خپله جوس جوړ کړئ. د لیمو د اوبو څخه بهترین جوس جوړیږي چې هم ویټامین سي لري او هم چې د تنده ماتوي. یو دلیل چې موږ تاسې ولې ناروغېږو دا دی چې زموږ تاسې بدنونه د اوس زمانې خوړو ته نه دي جوړ، د اوس زمانې مارکیټو، کلچو، کیکونو، بلا و بتر ته نه دي جوړ. موږ تاسې بدنونه کلونه مخکې د ښکار زمانې ته جوړ دي. هنټر ګادررز، هغه زمانه چې د انسانانو د تاریخ لومړنۍ زمانه بلل کېږي، او انسانانو په ښکار ژوند کوی. انسانانو به د ښکار غوښې خوړلې، وچې میوې خوړلې، ریښې، سابه او سلاتونه به یې خوړله. په هغه زمانه کې انسانان ډېر فټ وه، ډېر تکړه وه. ویل کېږي چې هر انسان داسې و لکه اوس د اولمپیک ورزشکاران. په هغه کې د انسانانو نور حسونه هم ډېر قوي وه چې انسان د لیرې څخه ښکار حس کوي. دغه زمانه وه چې انسانان هره ورځ د مرګ سره مخامخ وه، چې انسانانو به یا شی وژی او یا چې و په منډه به ترې تښتېدی. د دې وخت کې انسانان ډېر تکړه وه. د هغه وروسته تقریبا 12,000 کاله یا 8,000 کاله مخکې چې و غټه غمیزه رامنځته شوه. هغه دا وه چې انسانانو کرنه شروع کړه. انسانانو غنم، تر ډېره پورې غنم، اوربشې او وریجې شروع کړې. په دې وخت کې غټ تغییر په دې کې راغی چې پخوا به انسانانو بېلابېل شیان خوړل، او په دې وخت کې یوازې پر 2 شیانو د انسانانو تکیه شوه: غنم او وریجې. دا دواړه چې د یو عالم بوره لري، او د دې سره د انسانانو د صحت د خرابېدو پیل وشو. په اولو 2000 کلونو کې چې انسانانو کرهنه شروع کړه د انقلاب کې، تقریبا په اولو 2000 کلو کې انسانانو څه باندې تقریبا 1.5 فوټ قد او 15% مغزه له لاسه ورکړه، چې بیا تر اوسه موږ نه دي ترلاسه کړي.
د هغه وروسته حالات ورځ تر بلې بدترېدله چې موږ تاسې کله صنعتي انقلاب سو موږ تاسې نور پرکور سو کله چې د هغه وروسته دا اوس چې سرویس اکانومي دی چې موږ تاسې ټوله د کمپیوټرونو تر شا ناستو کار کوو په دې وخت کې زموږ وضعیت تر ټولو وختو خراب شو ځکه په یو خوا زموږ تاسې ته خواړه ډېر زیات وه او بل خوا چې موږ تاسې فعالیت نه درلودی ټوله ورځ د کمپیوټر شاته ناست یو فعالیت خواړه دومره زیات سوي دي چې په 2014 کال کې وویل سوه چې د انسانانو په تاریخ کې دومره انسانان نه وه ماړه لکه 2014 کې او د هغه وروسته حالات نور هم ښه سوي دي موږ تاسې په عین حال کې هر ډول خوړو ته لاسرسی لرو په کال 12 میاشتې د هفتې 7 ورځې 24 ساعته او په هغه کې ډیری چې دي هغه خواږه شیان دي براده اوس به نو تاسې وایاست چې ښه زه که د ډوډۍ تر منځ وږی شوم خو د کیکو کلچو خرماو پر ځای به زه ستا وچه میوه وخورم اما د غټې ډوډۍ سره څنګه کوم د وچې ډوډۍ پر ځای څه شي وخورم د پلو وریجو د هغو شیانو پر ځای څه شي وخورم موږ تاسې باید بدیل پیدا کړو تر څو چې دا رژیم را باندې ونه غمیږي او دا شی پیدا کړو چې موږ تاسې بدن بې انرژي هم پاته نه شي ښه قوي مې خو ناروغ هم نه شي صحت هم خراب نه کړي جواب یې دی پروټینونه سلاتونه او سابې په پروټینونو کې غوښه هر ډول غوښه کوشش وکړئ چې کباب یې کوي کباب د یو ښه ښایسته سلاته سره چې چاته ورسیږي نور سړی څه غواړي او بالاخره د 8 یا 12 کاله وروسته فرماني چې راغلی ده 8000 کاله وروسته موږ تاسې یو ځل بیا کولی شو چې خپل صحت سم کړو د پروټینونو او سلاتې ترڅنګ بل چې دی نباتي پروټینونه دي د حیواني پروټین ترڅنګ نباتي پروټینونه لوبیا ده د دال کورنۍ ده چې یو عالم دالونه پکښې کې دي او نخود دي دا اوس ډېر معلومات دي چې ما ستاسو سره شریک کړه او دا ډېره مهمه ده چې دغه نوو بدلونونو ته د پرهیز په سترګه ونه ګورو او کوشش وکړو چې د ژوند ترتیب ورسره بدل کړو ځکه پرهیز چې دی پرهیز یو سخت شی دی او خو بیا هم په دې کې چې دی د عادت بدلول پکښې کې راغلي دي او عادت بدلول چې دی ډېر سخت کار دی مثلا دومره سخت کار دی چې ځینې وخت موږ تاسې پوهېږو چې دغه عادت ما وژني خو بیا هم نسو پرېښولی مثلا د سګرېټ خوشي کول دي ناکام عادتونه هغه وخت ناکامه کېږي کله چې موږ تاسې 3 4 5 عادتونه په یو وخت کې بدلوو مثلا یو سړی دی وایي چې زه خپل خوراک هم سموم او ورزش هم شروع کوم دا که حساب کړو دا 15 عادتونه دي نو په دې کې ډېره مهمه ده چې په یوه وخت کې موږ تاسې یو عادت بدل کړو د دې سره چې کله عادت شو بیا بل عادت ته ور واوړو په دې کې دا ډېره مهمه ده چې موږ تاسې د کورنۍ د غړو سره یو ځای د ژوند ترتیب بدل کړو قرار دې ته د پرهیز نه د ژوند د ترتیب په سترګه ورته ګورو او قرار چې دی دا بدیل پر یو بدیل باندې خوند واخو د ژوند د ترتیب پر بدلولو باندې او د ژوند د ښایسته کولو په لور بوځو خو په هر حال دا چې دی په دې کې د عادت بدلول راځي او عادت چې دی عادت 3 برخې لري یو خبرداری دی بل تکرار دی او درېیمه برخه چې ده هغه انعام دی کله چې موږ تاسې یو عادت بدلو باید د 3 برخو دپاره موږ تاسې بدیل ولرو مثلا زموږ مثال موږ دلته ملګري په لندن کې د مازدیګر د خوا د شیدو ښه خټه چای چښو او ورسره ښه کلچې دا ټوله چې د براد او موږ غواړو دا پرېږدو نو موږ پر څه شي باندې کار کوو موږ دا 3 شیانو ته کوشش کوو چې بدیل پیدا کړو تکرار خبرداری دغه دی چې هغه وخت راورسېږي ستا شي ته زړه کېږي نو زموږ چې 5 بجې راورسېږي شیدو چاو ته مو زړه کېږي موږ څه کوو د دې پر ځای باندې د شیدو چای پر ځای باندې شین چای څښو او د کیکو پر ځای باندې وچه میوه خورو بیا په ټول کې هغه وخت چې راورسېدی موږ هغه وخت ته بل بدیل هم پیدا کړی موږ اکثره وخت کوشش کوو چې په چکر باندې ولاړ شو چې هغه هم
ځان ته خوند لري، دا یو بدیل سو. او دوهم عنصر چې دی تکرار دی. تکرار چې موږ دغه شی تکرار وساتو، د وخت په تېرېدو سره زموږ عادت ورسره بدلیږي. او دریم شی چې دی انعام دی، هغه وروسته چې رالی کور ته ځان نازیه، مثلا پریز دې وکئ، په پای کې چې دی یو خرما وخوره د چاو سره، یا ځان ته یو کافي یا چای ناوخته جوړ کړه، ساده چای، یو خرما، یو لږ شی، لږ ځان ونازوه. هر غټ کار چې کوې لږ ځان نازوه. دا سو عادت. ورو ورو دا عادت چې دی دا بدلیږي. بدیل چې دی، بدیل ډیر مهم دی. هر شی چې بدلو باید په بدل کې همغسې یو خوندور بدیل ورته پیدا کړو. او دا چې دی یو څه خلاقیت او یو څه پاملرنه او یو څه پلان او ترتیب غواړي. یو وخت کې دی باید یو عادت بدل کړو. زه بیا هم تکراروم، که ډیر سوه ناکامه کېږي. او د ژوند بدیل چې دی د ژوند ترتیب ورو ورو ورسره بدل کړو. یو تر ټولو ناکامه ستراتیژي چې ده، هغه د هوډ یا عزم ده، چې خلک وایي زما هوډ ټینګ دی، زما مخ ته شی کښېږده، زه یې نه خورمه. که چیرې ستا مخ ته ښایسته کیک پروت دی، ته بې یا هغه کیک خورې یا به خپل زړه خورې، زړه به دې ورته کېږي. په دې دواړو صورتو کې تا تاوان وکړي. که ته کیک وخورې، هغه دی ستا فزیکي تاوان دې وکړي، که زړه وخورې رواني تاوان دې وکړي. نو که چیرې تاسې کله کله ناکامه هم سوئ، په هغه باندې ځان مه وهئ، عذاب وجدان باید نه اوسئ، ځکه هغه بیا بېرته رواني دغه دی، رواني ارمان دی، هغه خپله هم تاوان کوي. نو که چیرې مو یو ځای مېلمستیا وه، تاسې ته مېلمانه راغلي واست، تاسې په مېلمستیا تللي واست، په میله تللي واست، په هغه کې چې شی و بېغمه یې وخورئ، ځکه په یوه ورځ، یوه هفته، حتی په یوه میاشت هم د سړي صحت چې دی نه خرابېږي او نه هم ښه کېږي. نو په دې ځایو کې چې دی بېغمه اختر راغی، خپل بېغمه خوراک وکئ، او وروسته بېرته خپل د ژوند ترتیب ته کرار واوړئ. بریا چې ده، بریا به وخت اخلي، او یو دم چې ده کامیابي مه غواړئ. مثلا فکر وکئ یو څوک چې باکسینګ کوي، یا کراته کوي، یا کرکټ کوي، یا موسیقي زده کوي، یا بل کم کار زده کوي، هغه ډېر واره ناکامه کېږي، ډېر واره نیمه کامیابه کېږي، هلې ځلې کوي تر څو چې بالاخره هغه سمیږي. نو دا چې دی دا به هم وخت اخلي. خو تر ټولو مهم شی چې دی هغه دا دی چې خوند ترې واخلئ، د دغه نوي سفر څخه مو، له نوو تجربو څخه، له نوي ژوند څخه، له نوي صحت او نوي ښکلا څخه. او زه غواړم چې یو څه نور ګټور معلومات هم درکړم. مثلا ډوډۍ چې ده، 3 وخته ډوډۍ چې موږ خورو، هغه وخورو، خو په منځ کې بل شی ونه خورو. هغه بیا اضافه انرژي ده، او هغه ده چې د چاغښت سبب ګرځي. که په منځ کې وږي سو، هغه ده چې وچه میوه او سلاته وخورو. د ماښام ډوډۍ کوښښ وکئ چې تر لمر لوېدو وروسته څومره ژر وخوړلی سئ، هغومره به ښه وي، ځکه د هغه وروسته چې دی بدن د خوب طبیعت ته اوړي او هاضمه سمه نه کوي. ورسره په وچه میوه کې چې دی خواږه شیان چې دي، لکه خرما ده، کښته ده، کشمش ده، د دو سره هم احتیاط کوئ، ځکه په دې کې بوره ده. د وچې میوې څخه زما مطلب چارمغزو، پسته و، نخودو، بادامو، هغه شیان دي. لنده میوه چې ده، د پخواني فکرونو پر خلاف لندې میوې ته ستاسې بدن ضرورت نه لري. که مو شوق ورته کېږي لږ وخورئ، خو بدن ضرورت نه ورته لري، او کوښښ وکئ چې ډېر ونه خورئ، د خوند دپاره هم. مایعات به څه کوو؟ اوبه، چای، جوسونه و دا شیان چې دي. مایعات کوښښ وکړو چې تر ډوډۍ مخکې وڅښو، او د خوړو په دوران کې د ضرورت په حساب یې وڅښو، که ضرورت نه و بیخي ضرورت نشته. او د ډوډۍ وروسته بیخي مایعات ونه څښو، حتی که تر 1.5 ساعته پورې ونه څښو، ستاسې بدن به ډېر درڅخه خوشحاله سي، او مننه به هم درڅخه وکړي، ځکه بدن دغه 1.5 ساعت وخت ته ضرورت لري چې دا خواړه هضم کړي. او د هغه وروسته چې دی ورو ورو غړپونه وکړو، چې دوامداره، موږ تاسې بختور یو چې د شین چای دود شته، دوامداره شین چای راته پروت وي، او غړپونه کوو، یا د لیمو جوس یا د اوبو بوتل. د دې ټولو شیانو سره چې دی که تاسې غواړئ چې لا مو صحت ښه سي، نو فزیکي حرکت ډېر مهم دی. فزیکي حرکت چې څومره کولی سئ، که نور نه کېږي په نیم ساعت کې چې ناست واست، یو وار ولاړ سئ. ریسرچ ښوولی دی چې په نیم ساعت کې که ته یو وار ولاړ هم سې،
د هغه هم ستا د زړه ناروغي چې تر ډېره حده کمولی سي دغه یو وار ولاړېده چې ده تر ټولو مهم شی چې دی لکه مخکې چې مې یادونه وکړه هغه دا دی چې پر دې پرهیز باندې خوند واخلئ خپل پر نوي ژوند باندې او که مو شي ته زړه کېدی لږ تر لږه خورئ خو په ټول کې چې دی دا نوی سفر دی نوی ژوند دی او ما کوښښ وکړئ چې یو کامله ویډیو جوړه کړم دا معلومات د ډېر وخت په دوران کې له بېلابېلو ځایو څخه ما راټول کړي وه او ما غوښتل چې په یوه ویډیو کې تاسو ته ځای پر ځای کړمه تر څو تاسو دا یوه ویډیو وګورئ او قرار وکولی شئ خپل د ښه صحت نوی سفر پیل کړئ که مو دا ویډیو خوښه شوي بیا لایک یې کړئ زما چینل سبسکرایب کړئ او د نورو ویډیوګانو دپاره چې دی هغه پوش بټن ووهئ چې نورې ګټورې ویډیوګانې هم تا ته راشي که تاسې پوښتنه درلوده زما څخه پر یوټیوب واتساپ او مسنجر باندې پوښتنه کولی شئ تر ټولو مهمه خبره چې ده هغه دا ده چې تاسې که په هر حالت کې یاست دا سفر له اوسه شروع کولی شئ که هر څومره مو وزن زیات دی خو چې څومره زیات په دې ویډیو باندې او په دې لارښوونو باندې تاسې عمل کوئ ګټه بیا هغومره زیات دی تر بیا پورې تکړه او په مزه په مخه مو ښه